السلام علیکم ملګرو ویلکم ټو مهران ډیزاین څنګه چې په دې لیکچر کې موږ د ټریسینګ حوالې سره خبرې کړې امید ده تاسو پریکټیس هم کړئ او ډیفرنٹ شیپس یا ډیفرنٹ لوګوز به تاسو چې کوم دی هغه ټریس کړئ په پین ټول باندې دې لیکچر کې به موږ خبرې کوو په ګریډینټس باندې چې ګریډینټ څه ته وایي ټول نو اول خو تاسو ګریډینټ وپېژنئ چې ګریډینټ څه ته وایي نو که ګریډینټ شارټ ډیفینیشن دا ده چې a gradient is the gradual landing of smooth color transition from one color to another color مطلب دا تاسو به اکثر لیدلی چې یو خو فلیټ کلر وي لکه فور ایگزامپل که زه راشم زه تاسو ته ووایم چې دا موږ سره یو سکویر دی او په دې سکویر کې زه یو فلیټ فل کما فلیټ کلر فور ایگزامپل دی کې ما ریډ کلر چې کوم دی هغه ما فل کو او سټروک مې ته بند کو اوس تاسو به کتلی بعضې کلر داسې وي لکه یو سایډ ته چې کوم دی ډارک او بل سایډ ته لایټ کلر یا هغه کې مور دین 2 کلرز چې کومي هغه د ګریډینټ وایو فور ایگزامپل دا ما سلیکټ کو او زه یې فیل تراشم نو بای ډیفالت ګریډینټ سب په الستریټر کې موجود هم دي تاسو وګورئ دې ته موږ ګریډینټ وایو د دې سکوير کې چې کوم دی اوس 2 کلرز دي یو بلیک دی او بل وایټ دی او که تاسو وګورئ نو دا بلیک او د وایټ په منځ کې چې کوم ترانزیشن دی نو هغه ډیر زیات افیکټیو دی او تاسو د همدغه شان دا بای ډیفالت ګریډینټس دي په الستریټر کې دینه علاوه که تاسو وګورئ دا هم یو ګریډینټ اویلیبل دی دینه علاوه دا بلو کې هم ګریډینټ اویلیبل دی خو دا درې څلور ګریډینټس چې کوم دي دا په الستریټر کې خپل دی بای ډیفالت دینه علاوه تاسو په خپل باندې هم د خپل مرزي ګریډینټس جوړولای هم شي او د خپل مرزي ګریډینټس تاسو ډاونلوډ کولای هم شي که تاسو ته یاد دي تاسو ته ما په سلایډز کې یو ویب سټ یاد کړو freepic.com freepic.com داسې ویب سټ ټچ پای نه تاسو هر قسم ویکټرز ایمیجز او الستریشنز چې کوم دي یا ګریډینټس شو یا داسې نور فایل فارمیټس هغه تاسو په کار نو هغه تاسو د freepic.com نه ډیر په اسانه ډاونلوډ کولای شئ هغه طریقه ما تاسو ته خولې وځ تاسو به ډاونلوډ کوئ څنګه اوس زه دا چې کوم سکوير د دې لزه د خپل مرزي یو ګریډینټ جوړوم نو تاسو ګورئ چې تاسو څنګه کوم ټول نه اول به تاسو دا سلیکټ کړئ او وینډو بٹن ته بلان شئ او په وینډو کې به تاسو سره یو آپشن ای ګریډینټ دا غي ګریډینټ شارټ کی چې کوم دا ګریډینټ ته کنټرول F9 د دې شارټ کی د نو تاسو خپل کیبورډ باندې کنټرول F9 هم پریس کړئ تاسو په ګریډینټ ملاو شي کله ما ګریډینټ ته اوپن کوو ګورئ د دې کې دا مسره سوري دا مسره ګریډینټ چې کوم پینل لغه ماته راغی دې علاوه د دې کې تاسو وګورئ تاسو ته دا کلرز چې کوم پینل دی دا هم تاسو ځان ته خو دی شي او ګریډینټس هم ځان ته په دې ټایم کې چې کوم د ګریډینټ مم ځان ته کولاو کو کلرز مم ځان ته کولاو کړل ګورئ زه کوم نو که تاسو دا سلیکټ کړئ او د ګریډینټ تراشي د خپل آبجیکټ تاسو سلیکټ کړئ دا سکوير او د ګریډینټ تراشي نو په دې کې تاسو وګورئ دا ګریډینټ نو په دې باندې تاسو کلیک کړئ د ایرو باندې نو په دې کې دنه بای ډیفالت چې کوم ګریډینټس اویلیبل دي هغه دلته کې هم تاسو ته شو کیږي تاسو څنګه ما دې مخکې وې نو دا خو بای ډیفالت تیار ګریډینټس دی په بلیک اینڈ وایټ کې دا هو تیار دی په الستریټر کې دین علاوه د ګریډینټس ټایپس دي نو د دې ګریډینټ چې کوم دی ټو ټایپس دی یو لینیر ګریډینټ دی او بل ریډیل ګریډینټ دی ریډیل ګریډینټ تاسو وینئ چې ریډیل ګریډینټ کوم دی هغه داسې سرکولر شیپ مطلب د سرکل کې د دننه نه ګریډینټ یو کلر دننه نه راوځي بهر طرف ته ترانزیشن کوي یا د دننه بهر نه دننه طرف ته ځي او لینیر ګریډینټ چې کوم دی نو د خو لینیري بالکل د یو بل سره په یو خاص انګل باندې چې کوم دی هغه د یو بل نه جدا کیږي وایي چې کوم کلر کمبینیشن دی هغه پکې تاسو یې نه چې هغه څنګه کیږي همدغه شان تاسو ما لینیر ګریډینټ راوغستو او زه رالم په دې باندې ما کلیک اوس دې کې ما سره یو دا وایټ کلر دی او بل بلیک کلر دی زه غواړم چې دا وایټ کلر زه سلیکټ کم او دې په ځای زه دا ریډ کلر د کلر پیلټ نه زه ولګم او دا ریډ کلر داسې ونیسم او لاندې رائټ بٹن په مدد سره دا په دې کلر کې ډریګ کم دلته وګورئ هغه ریډ کلر دی وایټ کلر په ځای باندې راغی همدغه شان زه غواړم چې زه دا بلیک کلر سلیکټ کم او دې بلیک لزا چرته دا بل یو کلر فور ایگزامپل دا کلر ز ډریګ کم دی بلیک په دې ځای کې کېدم نو وګورئ دا ما د خپل مرزي یو ګریډینټ جوړ کوم دا شان تاسو دا مینج کولای هم چې تاسو دا کلر د دې خو کوي د زیاتولای کمولای تاسو شی باقاعده یعنی علاوه دا چې کوم سلایډر دی دینه هم تاسو دا کلر مینج کولای شئ چې څومره تاسو پکاري همدغه شانته که تاسو غواړئ چې په دې کې مور دین 2 کلرز په دې ټایم کې اوس 2 کلرز دی یو ریډ دی یو بلوم ریډ دی خو هغه لګ ترانسپیرنسي دا لګ کم ده نو که تاسو وایئ چې مونږ به کې درې څلور کلرز نورم اډ کول غواړو بالکل اډ کولای شئ راشئ دا کلر سلیکټ کړئ او په الټ ونیسئ او دا لګ دی خوا کوي نو دې تاسو کاپي واغسته اوس دا کلر سلیکټ کړئ او دې کې فور ایگزامپل زه
سوري دا کلر زه سلیکټ کوم فور ایگزامپل په دې کې زه بلو کلر ورکوم دا راشم دا بلو کلر دې کې ډریګ کوم نو دې کې ما که تاسو وګورئ دې کې ما یو بل کلر مې پکې هم اډ کو همدغه شان که تاسو بیا یو بل کلر هم پکې اډ کول غواړئ دا کلر سلیکټ کړئ دې نه کاپي واخلئ او بل یو کلر راوړئ فور ایگزامپل زه دا کلر په دې کې ډریګ کوم نو دې تاسو مختلف قسم ګریډینټس جوړولای شئ دا لینیر ګریډینټ دی که تاسو غواړئ او دا ریډیل کین دا تاسو ریډیل کولای هم شي تاسو ته باقاعده پته ولګي چې ریډیل ګریډینټ څه ته وایي او لینیر ګریډینټ څه ته وایي دې نه علاوه دا واپس لینیر کوم که تاسو دغه کلرز فل کول غواړئ او په دې کلر پلیټ باندې ډبل کلیک کړئ تاسو ډایرکټ دې تم راشي دې تم تاسو خپل کلر چې کوم دی هغه چوایس کولای شئ بیا په باندې تاسو کلیک کوئ نو هغه کلر به هغه پلیټ ته دننه امید ده تاسو په باندې پوه شئ چې ګریډینټ څنګه جوړیږي ګریډینټ وایس ته تاسو څنګه ګریډینټ جوړولای شئ نو په دې طریقه ښه کو دین تاسو کلر ډیلیټ کول غواړئ فور ایگزامپل زه دا یو کلر چې کوم دی دا ډیلیټ کوم نو زه دا کلر سلیکټ کوم او دې دا ډیلیټ بٹن هم دا ډیلیټ کوم همدغه شان دا سلیکټ کوم دا ډیلیټ کوم دي نه همدغه شان تاسو وګورئ زه واپس هغه ټو کلرز دي د ټایم کې ما سره نو امید ده تاسو اوس ګریډینټس په خپل جوړولای هم شئ او که تاسو سره ټریسینګ تاسو کړئ سو آبجیکټس لوګوز کې اکثر تاسو دلی په لوګوز کې داسې کلرز چې په یو ځکه ډارک کې په بل ځکه لایټ نو هغه ټول په دې ګریډینټس باندې جوړیږي او دې ته وایي ګریډینټس نو په ګریډینټ کې تاسو 2 اور مور دین 2 کلرز اغستې شي او تاسو خپل مرزه ګریډینټس جوړولای هم شي دې علاوه ما چې څنګه تاسو ته وي تاسو کا freepik.com ته لاړ شئ او دا غین تاسو ځان لا ګریډینټ ډاونلوډ کولای هم شئ زه تاسو د پارزه وزټ کوم زه لاړم ګوګل کروم ته په ګوګل کروم کې زه freepik.com ما سرچ کوم freepik.com د چکه تاسو لاړ شئ او په سرچ کې تاسو ولیکئ چې ګریډینټس نو بالکل تاسو ته ګریډینټس راشي زه دې سترالم او فور ایگزامپل زه چرته ګولډن ګریډینټس زما په کار دي نو زه دلته ولیکم ګولډن ګریډینټس ٹھیک ده او دا زه انټر کوم چې کوم دی افټر سم ټایم چې کوم دی ماته مختلف قسم ګریډینټس راشي پای کې چې تاسو کوم ګریډینټس وږي نو هغه تاسو ډاونلوډ کړئ دا ای پی ایس فایل وي نو هغه ای پی ایس فایل تاسو ډاونلوډ کړئ تاسو یې په ډایرکټ په ایلسټریټر کې اوپن کولای شئ ځان له بالکل استعمالولای شئ زما انټرنیټ کې د ټایم کې سلو دی او دا ګورئ دا ګریډینټس دا څومره خولي خسته ګریډینټس تاسو راغستې بالکل تاسو فور ایگزامپل تاسو ته یو لوګو جوړ کړی دا په لوګو کې تاسو اوس ګولډن ګریډینټس تاسو په کار دي نو تاسو هغه څنګه اخلئ دي چې تاسو فور ایگزامپل زما دا ګریډینټس وخت شوی دا پلیټ زدا پلیټ باندې کلیک کوم چې کله باندې کلیک کوم دا ډاونلوډ کوم دا تاسو تمام مخکې هم کتیر لیکچرز تاسو کتلی نو تاسو په هغه باندې پوه شئ چې را موږ د freepik.com نه ډاونلوډینګ څنګه کوو دې چې تاسو وګورئ دا ویکټر فایل له او ای پی ایس فارمیټ دی ای پی ایس ما تاسو ویلو چې دا کم فارمیټ بالکل تاسو ایډیټ کولای شئ په ایلسټریټر کې دې چې تاسو ډاونلوډ کړئ دینه پس فری ډاونلوډ یو پریمیم دی بل فری دی نو تاسو به همیشه فری ډاونلوډ کوئ پریمیم که تاسو ډاونلوډ کوئ نو به تاسو ای کې پیمنٹ کوئ نو موږ چې پیمنٹ نه کوو ځکه چې موږ خو فری کار ته ډېر خوشاله کوو چې تاسو فری ملاويږي نو ولې تاسو پیمنٹ کوئ نو ظاهر خبره ده زه دا فری ډاونلوډ کوم چې افټر سم ټایم د ډاونلوډینګ دی سٹارټ تقریبا 960 KB دا فایل دی او دا ډاونلوډ شو اوس که تاسو په دې باندې تاسو وینرر انسټایل او اف بي اس کو تاسو انسټایل دې تاسو ایلسټریټر څنګه چې ما تاسو خولي نه لپاره وینرر څنګه ډاونلوډ کیږي ما تاسو بالکل خولي دا غي فایل زه به دا اوپن کوم چې کله زه دا اوپن کوم تاسو ته ډایرکټ وینرر تر راشي او په دې کې تاسو وګورئ یو ای پی ایس فایل دی او بل چې کوم دی جی پی جی فایل دی نو تاسو به ای پی ایس فایل اوپن کړئ ډبل کلیک کړئ باندې نو دا تاسو سره ډایرکټ چې کوم دی په ایلسټریټر کې اوپن شي او دا کې نه پس چې کوم دی دا تاسو استعمالولای شئ ٹھیک ده دا که تاسو وګورئ نو ما ډبل کلیک کو او دا ما سره په ایلسټریټر کې اوپن شو زه دا زوم آوټ کوم سوري زوم آوټ تاسو ته ما ویلو چې مونږه په زد چې کوم دی زوم آوټ نو دا ګریډینټس چې کوم دی دا ما سره اوپن شو تاسو وګورئ دا یو ګروپ دی او باقاعده دا ما سره دې ځکه ایلسټریټر کې دا ما ځان ته اوپن کړل اوس فور ایگزامپل زه کنټرول ان یو نیو ډاکومنټ ځان لا اوپن کوم او فور ایگزامپل دا ما یو نوی ډاکومنټ آوټپوټ چې کوم دی هغه ما ځان له راوغستو او په دې کې زه یو شیپ جوړوم هغه شیپ زه په پین ټول راخلم او زه داسې چې کوم دی لټ تاسو لپاره زه داسې یو شیپ اخلم او په دې کې به بیا هغه ګریډینټ ورکوم رائټ کلیک کوم د دې نه زه ترانسفورم ریفلیکټ دا به زه ریفلیکټ کوم ګورم چې دا سوري
دا ټوټل څنګه زه ریفلیکټ کول غواړم زه به راشم ټرانسفورم نه ریفلیکټ او ریفلیکټ د دې کاپي واخلم نو په دې کې دا به زه د تاسو وګورئ په دې کې فیل آن دی نو زه به دې فیل آف کړم چې ما دا صرف پته ولګي او زه داسې یو ایرو ټایپ شیپ په دې نه جوړوم اوس د دې دا لپس چې کوم سایډز دي دا جوین کوم نو زه به راشم ډایرکټ سلیکشن ټول ته او په ډایرکټ سلیکشن ټول باندې به زه دا دواړه اینکر پوینټ سلیکټ کړم رایټ به کلیک کړم د دې به زه ایوریج واخلم او بوت به کړم د هغې نه پس چې کوم دی دا اینکر پوینټ به زه بیا سلیکټ کړم د هغې نه پس به زه لاړ شم رایټ به کلیک کړم جوین نو دا ما یو شیپ جوړ کړو اوس دې شیپ کې زه فور ایگزامپل زه په دې شیپ کې هغه ګریډینټ واپس ګریډینټ فایل ته لاړم او زه په دې کې دا یو ګریډینټس یوز کوم نو دا ګریډینټ د دې ځای نه که تاسو وغواړئ نو دا سلیکټ کړئ دا ټول سلیکټ کړئ د دې ځای نه او کنټرول سی مطلب کاپی کړئ تاسو او د هغې نه پس په دې ځای کې کنټرول وي کړئ ځان ته یې مخامخ کېږدئ دا چونکې ډېر غټ فایل دی نو دا به تاسو جلد درځي زوم آوټ به یې کړئ لږ زموږ مقصد صرف دا دی چې موږ د دې نه د خپل ګریډینټس چې کوم دی فور ایگزامپل موږ یو ګریډینټ استعمالوو نو اوس تاسو راشئ دا خپل دا آبجیکټ سلیکټ کړئ دې کې تاسو کلر ورکول غواړئ دا سلیکټ کړئ او آی ډراپر ټول به راواخلئ تاسو ته ما ویلي وو چې آی ډراپر ټول شارټ کي د آی اوس که تاسو دا ګریډینټ ډیل ورکول غواړئ دا یو په دې باندې کلیک کړئ د دې کې هغه ګریډینټ فیل شو دغه شان که دا ګریډینټ ورکول غواړئ یا دا تاسو په دې طریقه باندې ما ګریډینټ ورکړو اوس زه دا فایل بالکل ډیلیټ کولی شم نو دا که تاسو وګورئ دا ما فور ایگزامپل یو آبجیکټ ما جوړ کړو او په هغې کې چې کوم دی ما ګریډینټ فیل کړو نو تاسو بالکل ما تاسو ته طریقه وښوده تاسو په خپله هم ګریډینټس جوړولی شئ او ډاونلوډ کولی هم شئ او بیا تاسو به استعمالوئ څنګه نو په دې باندې تاسو په دې ټول پروسیجر باندې امید دی پوه شوي یئ په نیکسټ لیکچر کې به موږ یو نیکسټ ټول حوالې سره خبرې کوو تھینک یو سو مچ